خدای په فضل سره زمون ټولې کټه چې کوم دین ډېر برابر دي د ټول ناول چې زمون در اخلو سره زمون زمواري د امن وا هغه تفصیل کوم نه ټول ته معلوم دي نن د خدای په فضل سره که امن شته که نشته خو خلک دا وایي چې او د امن لپاره د خلکو قربانۍ ورکړي او چې چېرته متوازی حکومتونه ولته ولا ختم کړي دي او زمونږ د عوامین شرپاټۍ غوندې په نره خبرې هیچا چې کوم دی د امن دپاره د تشدګردو خلاف نه دي کړي څنګه چې زمونږ پاټۍ کړي او مونږ یې قیمت هم ادا کړی نو په دې نقطه باندې پبلک سره زمونږ د امن وعده وه او د سر په قیمتونو باندې چې کوم دی مونږ د امن دپاره منډې وړلې او یوازې دا نه چې زما صوبه پاکستان یې مني د پاکستان ټول مقتدر قوتونه یې مني او په دنیا کې چې کوم قومونه دي هغه مني چې او که چېرته د تشدګردۍ خلاف په مؤثره طریقه چا په ایمانداری باندې مقابله کړې د امن دپاره نو عوامي نیشنل پارټي ده چې دوی دلته په نره مقابله کړې لهذا دا زمونږ د سیاست د ټول نه مضبوطه نقطه ده چې ته کله میدان ته ځې او خلکو له ورځې او دا خبره کوې هغه نه نورې خبرې هېرې وي بیا هغه بیا سړک او سکول خو وروستی دی اول خو سر بچکول دي او د امن خبره ده نو دا ستاسو د تنظیم بنیادي ذمواري اکثر زموږ ملګري وایي دا خبرې خو سل ځل واورې دي دا خو م ته ګوټه شوې په دې خو زه پوه شوم مخکې دې چاته کړي دي که نه چا سره حجره کې ناست دي جومات کې ناست دي خپل ځکه چې اوس زمونږ هغه جلسې خو نشته هغه رنګ خبرې خو زمونږ نشته دی اوس خو به مطلب چې دک کرنګ مطلب د تنظیم په سطح باندې به چې کوم دی خپله خبر رسو په کار دا وی چې د الیکشن چې دا تاسو وایي چې دوه کاله پس دی دا دوه کاله ډېر کم وي ځکه چې دا دوه کاله چې وي نو اوم به اخري کال د الیکشن نو یو کال شو سترګې چاړوئ راړوئ نو کال به تېر وي دې کال کې سپریډ ورکول خپل ورکر مضبوطول او هغه نظریاتي طور خپلول دا تاسو سره موقع ده چې تاسو وکړئ او دې کې به تاسو خامخا چې کوم دی همدې نقطې له زور لومبی ورکوئ بیا د هغې نه پس ته چې کوم دی زموږ پراوین شلټان نیوه چې تاسو دلته واورېده دومره رکاوټونه پکې چې تاسو تصور نه شئ کولی نن هم چې کوم دی نو عدالتونو ته خلک تللي دي او دومره په ګرانه دا کار شوی دی چې زیات امکان دا و چې کیبینټ کې کیدای شي چې دا پاس نه شي دا خطره وو چې کیبینټ نه و پاس کړی اتلسم ترمیم هغه بیس نه جوړېدو او دیرشم تاریخ د دې اخیری تاریخ دا ډیډ لاین وو چې په دې پورې به مطلب تاسو ډیسایډ کوئ او پاتې شتم تاریخ پرون چې هغې کومه فیصله وکړه نو اوولس وزارتونه مونږ ته راغلل چې پرون کوم پاتې وو هغه فیصله مو شوه او هغه زمونږ صوبې ته راغلل اوس دې کې چونکه د میډیا ملګری م ناست دي او تاسو به م یو خبره لکه چې دې کې دا تکلیف دی چې د مرکز نه راځي نو دې سره به څه کېږي او چې د مطلب چې صوبې ته راشي دا خلک به نوکران دې سره به څه چل کېږي بل که تاسو نه څوک تپوس کوي یا ملګرو سره خبره کوئ نو د ټول نه اول خو دا خبره چې د دې دامره برډن نشته چې دا کوم ښکاري او یو ځل به دا بوج مونږه برداشت کوو خامخا ځکه چې شپېته کاله یو رنګ ملک چلېدلی اوس که دا اوبه په غلط هم روانې او شپېته کاله په یو لار روانې خو لارې جوړه کړې که نو چې ته بلې لارې ته راړې نو هغې کې وخت لګي چې د هغې رو نه اوبه راړې او بیا به بل رو ته برابرې او دې ته بیا لار سمېږي نو دا وخت اخلي نو دې کې چې دا کوم پرابلم دی دا دی چې شپېته کاله یو شی چلېدلی زه یې راولم اوس یې په بل انداز چلوم نو دا بیخي د ملک دپاره ډېر فایده مند دی خو په سر کې مشکل شته ټیکنیکل فالټ چې څه ته وایي چې دا به مطلب په خپله د دې ځینه وځي او دا به خامخا کال دوه خري چې دا ټول مطلب سموتلی هر شی روانېږي نو دا به خامخا چې کوم دی کال دوه خري لهذا دومره تاریخي فیصله دا فلسم ترمیم په شکل کې شوې ده او دا زمونږ د نیکونو د پلرونو
دا داغی ارمان دا دی صوبی نم دا دی سوا بلا خاور دا زمون بلکل خپل خاور خپل اختیار نمانو دا بل اختیار دا زمون نارو خلقو بلا راتوی چی تاسو اسی لگی آئی او زمون ملگری ہوئی چی سڑیا دی کسا فیده دا جبادی کیو دا بیجلی اسی رازم ایلو دا بیجلی پاوالا چی دا اوس کم بیجلی دا دا خو نه د مرکز سره نه صوبې سره دا خو چې کوم دی نو یو کارپوریشن ټیپ شی دی او په هغه شکل کې چریږي د مرکز د لاندې او دې کې ډېرې پرایویټ کمپنۍ رالې دا پرابلم دی نه جوړ دی اوس مونږ سره کوم اختیار رالو په دې کې مونږ چې کوم دی نیچرل ریسورسز چې چرته دي هغې کې به صوبایي حکومت چې کوم دی نو پارټنر وي 50-50 پارټنر دی هغه که ګیس دی که بجلی ده که هغه تیل دی که هغه هر څه دی چې دلته پیدا کېږي دا به نه وي چې مرکزي حکومت به بجلی وړي نه داسې نشته اوس بجلی چې هغه جوړوي هم پکې زه 50-50 پارټنر یم ما نه به تپوس کوي زه به داس خط کوم هله به بجلی جوړېږي زه به د هغې نیم مالک خامخه دا د دا یو د بجلی نه د ټول نیچرل ریسورس دا امریکانو حکومت په تلسم ترمیم کې ومنل شو چې د دې نه مخکې د دې اختیار نو زه چې جوړوم ماته د مرکز نه د اجازه ضرورت نشته ماته د بجلی جوړولو اجازه ملو شو مونږ اوسم په مټلتان کې او یو بل پروجکټ دی دا دواړه به مونږ اوس شروع کوو تقریبا یو نیمه دوه میاشته کې هغه وزیر اعلی د هغې افتتاح کوي دا به مونږ پخپله کوو دا به صوبه کوي او داسې اووه پروجکټ نورې مونږ جوړې کړې چې هغه به مونږ کوو د هغې لپاره طریقه کار خو به د وخت سره راځي خو بجلی به زمونږ خپله شي لکه ملکن تری چې کوم دی ملکن تری زمونږ صوبې جوړ کړې د هغې چې څومره پیسې دي اوس ما سره سیستم نشته چې زه بجلی تقسیم کوم سیستم د وابه سره دی خو په دې کال کې دوه اربه روپۍ چې کوم دی هغه یې مونږ راکړي صرف د ملکن تری چې مالکانه حقوق یې ما سره دی او دا بجلی چې دی مونږ له اس نو راکړي دا یو سل لس اربه روپۍ دا خو چې نه مونږ په اوج زور وشت اوس هغوی ته زمونږ نورې پیسې پاتې دي دا هغې نورو پیسو دپاره چې کوم دی وزیر اعلی صاحب د ټولو پاټو چې کوم دی جرګه جوړی او د دې جرګې په شکل کې به مونږ مرکز ته ځو او مونږ به چې کوم دی د دې خپل پیسو ډیمانډ کوو او زمونږ یقین دی چې دا به سرته ورسي د دې په بنیاد چې مونږ ټول یو یو مونږ د نورو پاټو سره مطلب په رابطه کې یو او د دې لپاره به چې کوم دی زر تر زره وزیر اعلی صاحب په مشوره کې جرګه کېږي لہذا دې کې شک نشته چې لوډ شیډنګ به نه ختمیږي تکلیف به وي بجلی کمه ده ضرورت سیوا دی سات په کلو کې تقسیمیږي او بجلی چې کوم دی د هغې پیداوار کمیږي د دې یو حل دا دی چې بس مونږ بجلی زیاته کړو څنګه زیاته په کوینه به جوړې په ګیس به جوړې په اوبو به جوړې دوبو بجلی ډیره زیاته ده او ډیره ارزانه ده خو په سیزنل پوزیشن کې ده کله ډیره زیاته وي او کله بیا چې کوم دی نو ډیره کمه شي خو بیا یو ظلم دا دی په پاکستان کې چې د دې دپاره به مونږ اواز اوچتو خو ټولې خبرې په یو ځای کول ډیر ګران کار وي چې کله د پاکستان کې لکه تیل ګران شو نو زما بجلی ګرانه شي ځکه چې پنجاب کې او په کراچۍ کې په تیلو بجلی جوړېږي نو دوی داسې کار کړی چې زمونږ بجلی او دوی بجلی مکس کړې ده او دواړو له شریک قیمت لګولې ده نو مونږ ورته وایو چې زمونږ بجلی د ورزانه ده نو زما بجلی زما په قیمت مال راکا او چې دوی کومه بجلی جوړېږي دوی له دوی په قیمت ورکا ځکه چې غنم په پنجاب کې جوړېږي چې کیږي نو د پنجاب غنم یال ترزان دی ما خو ګیله نه کړی اختیار خپل دی نو په دې بنیاد د پروینشل اکانمي په حواله پاکستان زمونږ مرګ دی
مونږ دغه بوج منو دې مشکلات منو چې کوم د شډول لوټ شډنګ کیږي مونږ سره مې کی خدایغه یو بنیاد دی وغدا دی چې په کوم ځای کې نیچرل ریسورسز پیدا کیږي اول به د خلکو ضرورت پوره کړي چې داغې نه زیاتی شي بیا به نور لور کړي لہذا بجلی بنیادی طور زمونږ رایټ دی دې کې پیدا کیږي اول به زمونږ خیبر پختونخوا پوره کړي پس داغې به چې کوم دی نو نور مطلب چې پاکستان کې تقسیمای دا جګړه زمونږ دا په سی سی آی کې کو چې کوم ځای کې وزیر اعظم او وزیر اعلیګان کینی آی پی سی کې بکو چې هغه تبو مطلب چې وزیر اعلیګان کینی او وزیران کینی دا مونږ دا نوکټیو چې تکړین دي په چون کې موجب د دې سوال کو چې د بجلی به څه پوزیشنی هل کې دوه ور دومره زر نه ده د بجلی مثال دا چې کم د ټول نه وړه منصوبه ته کې وړه هغه د سلورو کالو نه مخکې نه کی نو کومنګ شروع کوم نو شروع وکړو خو پوره کیږي براتون کې ټنی ورکی نو خو دې یو کی چې زمون ټنی وری خو کله بل چا مینو کوم بوټ ورکړي دی حق ته خو مونږ ته بنیاد اخی او دا چې ما کوم یاد کده هوا ته د دې فیزیبیلیټی راپورټ تیار دی دا مونږ سره شته د دې سکیمونو فیزیبیلیټی راپورټ تیارول هم ډیر ګران کار دی تاسو وایئ چې فیزیبیلیټی پکې لا سبا لري مونږ هم ډیر نه پوهیږو خو یوال دی خو په دې باندې د سټډي باندې ډیر وخت لګي او دا ډیره پیسې غواړي دا زمون تیار دی د دې سکیمون د ګیس او د دې خبره د سره ټچ ته تاسو به پکې چې سمر بیل چې سپیل لري مونږ پکې پرونه میټینګ کړي زمون بجلی کې پیسې تقریبا هغه عمر پاتې نه دي چې دا سم زکه چې زمونږ دا یو سل او لس عرب روپے چې مونږ له کومې راکې هغه کې چې کم دینو مونږ ته 35 ملو شي ویډیو دې زل به 15 نور ملو شي د بجټ حساب خو یو وخت راشي چې دا یو سل ولت خو به ختم شي ځکه چې دا خو زمما مرکز سره پی سي دي نو چې راکې نو ختمي کنه نو خدای پاک په بل فضل کړی دی چې دا تیل او ګیس چې کم دی دا دیزل لکه دا مونږ له پیسې راکې دا 15 سره روپیه دا د بجلی نه ډیر څه واشه ځکه چې دا تاسو وته ګورئ چې کل بل د کال د دوه کالو پیداوار دی او بجلی خورې په خوانه جمع شوی پیسې نو 15 سره به چې بیا بل کال راځي به د دینه سیوا کیږي بل کال چې راځي د دینه به سیوا کیږي او دا سه بدار ریشو چې کم دی په مخ کې روان وي او دغه رنګ زمونږ چې کم اوس کار روان دی نو تاسو تصور نشئ کولای چې هغه وای مونږ داسې ځمکه نه لري چې چاته کوې کنو ال تیل روزي لکه داسې هغه په دومره فاصله کې وای چې داسې فاصله کې خو پاس بارو کې نشته چې دا کوم په دې علاقې کې افسوس ته چې امن نشته هغه علاقو ته خلک چې مونږ ورته کوم پروټیکشن ورکو په کومه طریقې لګو تاسو سوچ نشئ کولای بهر کې دا مې خبره ده چې تاسو ټول عام خلکو ته کوي چې دا د صوبایي حکومت غټن ده او په دې دوران کې کویان ډېر سیوا شوي دي او مخکې به چې کوم دی رینټي چې 15% زمونږ د دغه خلکو ته ملاوي کې چې چرته دا پیدا کیږي نو مخکې به په دوه هډز باندې ملاوي دا اوس څلور هډز باندې ملاوي یعنی مخکې چې اغوی ته مثال 10 کروڑه ملاوی دي نوز بچ کم دی هغه ته 50 کروڑه ملاوی او دا هغه د فار په کمپنو مونږ پی سی خې دي چې د دې د سوشل سټراکچر چې خراب شي دا به کمپنې په خپل جوړي لہذا زما کرک زما هنګو زما قوت زما لاچې زما بنو زما چې کم دینو لکی زما وزیرستان جنوبی ازلا دا ټول په دې پیکج کې راځي چاغه کې وو مطلب دا ک خوده کړی خیر او دا خلک چې وای دا عرب مل داسې او داسې کلب امن راو نو دوی د خپل ریل کې په بنیاد د خپل رائټ په بنیاد هغه چې کم دې دومره مخ کې بزي چې 15 شپک کړه تیریږي مونږ بیا وایو چې مونږ جنوبی ازلا ته زو اوس خو دې تر راځي کنه بیا به مونږ چې کم دې نو هغه ته
جایل تب ترکی دوم رشیوی و کارونا با دوم رشیوی دا یا پرومی دا فزاد دا ذکر شویدی چه موجوده حکومت دی خبر تردی را توجه کرده او بیا دا خوشحالی خبر دا چه دا دی صوبی حکومت او دا مرکز حکومت دا برابر ذکر چه که زاغی مون سر ملگرتی نوی دا مون نشو کولی و که مون دلتی نوی نوی برا لرا کولی لحاظ دا مرکزی حکومت و صوبی حکومت دی طور تکریر دی او دا تلسم ترمیم پا بنیاد زده کول ناول چه کنده دا زرداری سه دا سفندیار ولی خان سه دا نواز شریف سه دا مولانا فضل الرحمن سه دا سیاسی پارتو دا طول و مشرانو چه اغیی پا دی که غد کردار دا کلی دا ای شکریه دا که دا طول سیاسی پارتو بلا تفریق جماعت اسلامی که بل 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 چه چام پا دی که چه کم دی پارلیمنت که نمائندگی وا دا غیر پسطا کومیٹی جوڑا شئی وا که زمونگ محمود خان سیب دی که زمونگ بلوچ لیڈرشپ تی طول دی طولو پا شریکت کلی دی اول آگا طولو تا مونگ مبارک باد ورکو چنن آغا ارمان پورشو عملی طور چکم دی کیبینت آغا منظور کو دا دی نپس زرداری سیب چی پاگی کلیر کلیدی کردار ادا کلی دی که الیکٹڈ پریزیڈنٹ نوی او دومره مضبوط نوی او د داسې سوري لاندې دا کار نه کېدی دا نه شو کېدی او بیا وزیر اعظم صاحب ته چې کوم دې کریډټ ډېر ځي او د ټول نه زیات بیا په دې بنیاد کریډټ رضا رباني صاحب ته ځي چې د امپلیمنټیشن کمیټه چې کوم دی هغه چیرمین او بیا زمونږ د پاټو لکه افراسیاب خټک صاحب دا ورسره ممبر و او د نورو پاټو ممبران ورسره وو او دومره کار یې پرې کړی دی چې هر ځل ورته رکاوټ جوړ شوی خو هغوی همت کړی او بیا د هغې په بدل کې موږ دلکې په صوبه کې چې کوم دی د اورسایټ کمیټي جوړه کړې وه چې حکومت ماله وزیر اعلی صاحب مشیر را کړې وه موږ هغه ټول تیاری کړی و چې کوم وزارتونه راځي نو موږ ورته دلته لکه چې د چا خبره چې سپلای کې کالب ورکړي نو مطلب بیا خپه اخلي چې کالب ځینی ورکړي نو خپه چې کوم دی نو سپلای سمې نه خوري نو موږ ورته دلته چې کوم دی نو کالب برابر کړی نو چې دا غزینه وزارت راځي نو دلته فټ کېږي دا ورته موږ دلته پروګرام نو په ډېر کم وخت کې خدای پاک ډېر په ښه طریقه سره وکړو دا چې کوم دی نو ستاسو او د دې ټولو خلکو چې کوم دی کریډټ دی بل موجوده صورتحال کې چې کوم دی امکریم صورتحال جوړ شو دا هم تاسو دا خو کرنټ ایشو ده تاسو مشران یې خلک به درنه تپوس هم کوي د ټول نه خو اول دا خبره چې امکیم ځان ته یو پارټي ده په خپلو فیصلو کې آزاد دي هغه چې څه فیصله هم کړې ده دا د هغې اختیار خو دا یو خبره لازم ده چې اپوزیشن او اقتدار دواړه د جمهوریت عیسی دا نه چې په حکومت کې منو ګنې جمهوریت به ویو چې حکومت نه بار شم جمهوریت بني نو ټیک ته ایم پی ایم په خپل مرزه حکومت کې په خپل مرزه حکومت نه وته خدا یو خاص به مونږه کو ورته چې ټول جمهوریت قوتونو ته چې داسې خبره نه ده پکار چې باندې موجوده جمهوریت ډیریل شي دا ډیریل کېدل نه دی پکار لکه د پټلینا دا ګاډی کوزیدل نه دی پکار ځکه چې که چېرته د خپل او زما یقین دی چې دغه پوزیشن د نواز شریف صاحب هم دی چې خپله پوزیشن کوي خو داسې اراده نشته چې بیخي د حکومت او داسې اراده د امکریم هم ده خو د دې موجوده صورتحال په مطابق دا زمونږ خپل سوچ او فکر دی چې څنګه هغې خپلې فیصلو کې مونږ ازادي داسې هغې ازاد دي او په دې وخت کې حکومت ته څه خطره شته دی نه چې کومه غرضي خطره وه هغه د بجټ وه او په بجټ کې چې کوم دی نو دا د شمار ډېر لازمي چې بجټ پاس نه کړي نو حکومت پاتې نه شي او د چا خبره زرداری صاحب که د چا خوښ دی او که خوښ نه یې خو دا چل یې زده دی چې کار به څنګه وباسي نو هغه پوړی پاس کړی دی چې کوم دی کې به ډېر پرشر راتلو لکه کال ورته کال پس به پې سابندې راځي تر هغې پورې خبره برابر ده خو کال پسم که یو خبره راځي بیا هم وخت راده د شمار برابر وي او کال کې بیا ډېر خلک رضا کړي
دومره وخت به وي نو په دې بنیاد باندې داسې یو خبره نشته چې ګنې نن دی او سبا دی داسې باقي خو پاکستان خدای دې مونږ ته خیر کړي نو په دې موجوده صورت حال کې دا خبره هم تاسو چې خلکو ته کوئ دا هم زمونږ په ګټه تمامېږي او ځکه هم په ګټه تمامېږي چې که د پیپلز پارټۍ حکومت قائم دی نو په هغې کې د عوامي نیشنل پارټۍ غټه حیصه ده مطلب چې زه کم ځای چې ولا ما سنبال کړی دی چې ټول پاکستان راشي هغه ځای به ولا څوک سنبال نه کړي دا چې دا کم او چې په کم بنیاد باندې د اسفندیار خان زمونږ د مشر او د زرداری صاحب انډرسټینډنګ دی نو د مشرانو انډرسټینډنګ چې وي نو پاټو ته تللی مساني او چې دا څومره کارونه وشو دا چې دا ما نومونه وشته یو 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 دا چې د اسفندیار خان او د زرداری انډرسټینډنګ نه وی دا نه کېده لهذا دا ټولې خبرې په دې بنیاد چې دا زمونږ د لیډرشپ دا زمونږ د پارټۍ دا زمونږ د سیاست د حکمت عملي کامیابی ده او تاسو ټول دا ذمہواری ده چې همدغه رنګ به چې کوم دی خپلو خلکو لځئ د دې نورو خبرو نه علاوه که سیاسي خبرې وکړئ لږ بخه ښکاري دا سیاسي مشر چې سیاسي خبرې کوي ډېر خوښ ښکاري دی چې نورې خبرې کوي سړی وی ګنې عادت یې بدل شو نو دا نور کارونه خو مونږ تاسې اوس په د چا خبره په د مجبوریا نه راته پاتې دي اصلي کار خو زموږ سیاست دی او هغه سیاست زموږ د ګټې دی او دې سره چې کوم دی وخت که خدای کړي خیر بیا چې ته موقع ملاوېده بیا ورته خبرې کوو زه یو ځل بیا ستاسو د ټولو مشرانو د ټولو تنظیمونو د زړه د کومې نه شکریه ادا کوم.